و د نورو غوندې زه هم پکې داغ ښکارېدمه غزل د نورو غوندې زه هم پکې داغ ښکارېدمه چې وخت لره به ما کله هنداره جوړوله زبردست و ستا په اشاره شومه خاموش اظهار ونه شو ستا په اشاره شومه خاموش اظهار ونه شو اما خوله کې خبره بې اختیاره جوړوله و هغه په بدحالۍ پورې مې ستا به چې خندلو هغه په بدحالۍ پورې به ستا به چې خندلو زما هره سلګۍ دې ناقراره جوړوله و ستا مینې په هر څه پوهوله مارنداز ستا مینې په هر څه پوهوله مارنداز باڼه چې ستا دیدن له به مې یاره زبردست ډېر مزهدار یو نظم دی بیات صاحب دا ولې کله یو کله بل په وینو سور وي دا ولې کله یو کله بل په وینو سور وي کله پېښور کله کابل په وینو زبردست ډېر مزهدار دا ولې کله یو کله بل په وینو سور وي کله پېښور کله کابل په وینو سور وي هلته او همدلته روزانه نوي کیسې شي خوږې د ژوندانه لمحې راترسي شي خو خدای وکړه د چا په کور بیا وي غوغا شي زما سره مدام ملته داسې اندېښنې شي و دلته ضمانت د چا د ښه ژوند کیسې نه شي دلته کې روزانه نوې نوې حدیثې شي و دلته چې ټوکېږي هغه ګل په وینو سور وي کله پېښور کله کابل په وینو زبردست ډېر مزهدار مننه ومونږ د زړو نه لرې کړې محبت مونږ دې کړې دې په زړونو کې نفرت دغه د تیارو د سوچ نه لرې لرې لاړ شئ راولئ په ځان کې د رڼا ښکلې صفت و د یو بل نه چې لرې وو د یو بل نه چې لرې وو د بل به خود کار کېږو چې رانشي زمونږ په ژوندون کې قوت نشد صاحب او بیا به دا ژوندون زمونږ تل په وینو سور وي کله پېښور کله کابل په وینو او بل باندې چې ولړزول دې حالاتو زمونږ تاریخونه زمونږ ثقافت یې ویجاړ کړو بنیادونه چې کله د انسانیت په تاریخ کې نه دي شوي وشو د پښتونخوا کې ناروا داسې کارونه زمونږ تاریخونه یادګارونه یې ویجاړ کړو ویران شو زموږ د مودو کورونه خو پکې هم د ملالو بیا وربل په وینو سور وي کله پېښور کله کابل په وینو اخري باندې چې ژوند چې پرې جوړېږي هغه کار نشي کولی دلته چې په جار ته روزګار نشي کولی ویلي چې بس ذکر یې مه کوه خاموش وه خبره ته د زړه دلته په جار نشي کولی دلته دم په دم وحشت خپل رنګونه ښایي دلته کې په وخت باندې اعتبار نشي کولی ورندا د دلته ژوند خو پل په پل په وینو سور وي کله پېښور کله کابل په وینو سور وي کله پېښور کله کابل په وینو سور وي وسلام ډېره مننه رامداد افریدي صاحب